او د الله نه درله پناه غواړم الله دې تاسو ساتي د دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه ښکاره په ټیک ټاک باندې چې کومه فحاشي کېږي او په فیسبوک باندې او په یوټیوب باندې او په نټ باندې او په لارو کوڅو کې تا چېرته دا سوچ کړی چې قبر کې به ستا څه حالي نه تا چېرته دا سوچ کړی چې برزخ کې به ستا څه حالي تاسو ته یو حدیث بیانومه امام ابن ماجه راوړی ډېر فایدهمند حدیث د هغې ته غوږ کښېږدئ ډېر خوندور حدیث دی عبدالله بن عمر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر موږ ته دا خبره وکړه یا معشر المهاجرین خمس اذا ابتلیتم بهن واعوذ بالله ان تدرکوهن پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا خبره یاده کوي 15 خبرې دي چې په دې کې کله تاسو واقع شوئ او د الله نه درله پناه غواړم الله دې تاسو ساتي د دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه څه دي ګوره غوږ ته کېده دا حدیث به ډېر ملګري اول پرې راوړي دا حدیث به ډېر ملګري اول پرې راوړي ګوره لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا هر کله چې یو قوم کې فحاشي عام شي حتی یعلنوا بها ښه ښکارې کوي هر کله چې یو قوم کې فحاشي عام شي نو په دوی کې بیا طاعون راځي په دوی کې هغه بیماریانې راځي لم تکن مضت فی اسلافهم چې د هغه بیماریانو نه دوی پلار نیکه خبر هم نه و دې حدیث دې ټوټې ته وګورئ او زموږ دې حال ته وګورئ فحاشي عامه شوې ده که لا نه ده ښه ښکاره یې کوي ښه ښکاره په ټیک ټاک باندې چې کومه فحاشي کېږي او په فیسبوک باندې او په یوټیوب باندې او په نټ باندې او په لارو کوڅو کې د مسلمانانو حال چې ورته وګورې نو افسوس به وکړي او ژړا به درله درشي زمونږ دې حال ته وګوره او بیا دې بیماریانو ته وګوره دا نن سبا چې کومې بیماریانې راوتې دي بغیر د وایرس کرونا نه کرونا سیټ ته کېده ځه د دې نه علاوه چې کومې بیماریانې نن سبا راوتې دي دې کې اکثر بیماریانې زمونږ پلار نیکه ته معلومه وي نه وي معلومه دا بیماریانو نومونه دې سره نه وو په هغه وخت کې چا پېژندي نه د کوم ځینې دا بیماریانې رالې دا حدیث ځان سره یاد کړه که نه امام ابن ماجه دا حدیث کوي راوړی او شیخ الباني ورته حسن ویلی دي سند یې د حسن په درجه کې دی بیا پسې بله خبره واوره ځه ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم سبحان الله وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان نه خبرې نه کوي دا وحي دی چې هغه ته کېده د الله له طرف نه هر کله چې یو قوم په ناب تول کې کمی زیاتۍ شروع کو په خرڅ کې دوکې دړاکې شروع کړې الله به په دوی باندې لوږه راولي د رزق تنګسیا به پرې راځي او داسې باچایان به پې الله راولي چې هغه به دوی سره ظلم کوي دیسی باچایان به پې الله راولي و جور السلطان علیهم چې هغه باچایان به دې خلکو سره څه کوي ظلم به کوي کما تدین تودان څه چې کري هغه به ریبې څه معنی شوه نو څنګه په ده باندې ظالم باچا ولې راغی او صحیح شو خو که داسې موږ ووایو چې بل سره یې ظلم کوو نو په ده سره هم ظلم د ظلم کو که نه ټول کې کمی زیاتې ظلم نه دی ظلم دی که نو چې کله د ظلم کو د الله د مخلوق سره نو په ده باندې هم داسې باچا راغی چې هغه اوس د ده سره ظلم کوي ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء او کله چې یو قوم زکات بند کی د خپل مال نه زکات نه راوباسي
بعض دا زکات ورکوي نه او بعض که زکات ورکوي نو لکه یو قرض په زور داسې یو احسان یو قسمه ګڼي او طبیعت یې ګډوډ وي چې جي یو قسمه ده د الله سره احسان وکړو والعیاذ بالله. هر کله چې یو قوم زکات منع کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د اسمان نه بیا باران نه راورېږي. ولولا البهائم لم يمطروا ولولا البهائم لم يمطروا او که چېرته د څاروي نه وی په دوی به د سره باران نه کېدی. اوس څوک دا ویلی مې شي چې یاره داسې ملکونه او علاقې شته چې هلته خلک د زکات اهتمام نه کوي او باران پې باران ورېږي. نو جواب یې څه دی؟ د څارویو د لاسه. هلته پیغمبر ووي چې ولولا البهائم لم يمطروا که دا څاروي نه وی نو باران نه ورېږو. خلاصه دا شو دی خبرې چې ما عنوان څه ذکر کړی و، اثر څه و؟ د ګناه د لاسه به قسمه قسم بیماریانې خورېږي او دا اوسره م ولیکه دشمن به د باندې زورور کېږي. ځکه چې د حدیث کې بیا مخکې درکړي دي چې کله دوی پوره نه کړي لوز د الله او لوز د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلط الله علیهم عدوا من غیرهم، الله به پې دشمن مسلط کړي. دا د ګناهونو اثر دی. دغه شان شلم دا ولیکه د بنده نه خپل ځان هېر شي، د بنده نه خپل ځان هېر شي. څه معنی خپل ځان هېرېده؟ ځان ته هېر شي داسې چې بلکل دا خبره د ده نه هېره شي، په دې ګناهونو کې دومره ورننوځي چې دا خبره ته هېره شي چې یاره زما دا کمزوری بدن ما روان کړی د کم طرف ته؟ د جهنم طرف ته. او دا کمزوری بدن خو د دې طاقت هم نه لري او ما روان کړی د جهنم په لاره. نو څه به کوي دا بدن هلته په جهنم کې؟ ځان ته هېر شي. ځکه الله څه وایي؟ ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. او مکې کې په شان د هغه چا نسوا الله چې هېر کړی دی الله سزا مکه شان و فأنساهم أنفسهم، الله هېر کړل د هغوی نه ځانونه د هغوی، الله هېر کړل د هغوی نه ځانونه د هغوی. او دا لوی ظالم انسان دی چې خپل د کمزوری نفس ته هېر شوی دی او د کمزوری بدن په دې کوشش کې دی لکه اوس یو سړی دی نشې کوي نو دوی دا نشه م زه دې دپاره کوم چې دا بدن یې غواړي. صحیح شو؟ خو دا خبره ته هېره شوه چې ته خو صحیح د دې بدن له هغه د معمولي د څه وخت هغه خوند ورکوې، خو دا بدن به د دې د لاسه د جهنم سکروټه وګرځي. دې ته چې ته سوچ کړی که نه؟ وایي نه. تا چېرته دا سوچ کړی چې قبر کې به ستا څه حالي؟ نه. تا چېرته دا سوچ کړی چې برزخ کې به ستا څه حالي؟ نه. دا دقه سزا ده د ګناهونو د لاسه چې کله د ده نه الله هېر شو نو رب العالمین څه چل وکړو؟ د ده نه د ده هغه ځان هېر کړو. نو د ده د بدن ته او د نفس ته چې په څه سره خوشحالیانې میلاویږي په دنیا او په آخرت کې هغه د نه هېر شو.